बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मलगुरो पसनान टी बजनन तासुता ट्वेटा सर अबजीब खेमा او د دې د کنډیشن او د ډاکومنټس په حواله سره به خبر کو او د مالک نمبر وز تاسو له ویډیو په هیره کې در کوم ویډیو هیره پورې وګوره او ملګرو کو چینل منی سبسکرایب کړی چینل د سره سبسکرایب کې چې نور ویډیو غانم د ترازی ملګرو دا ټویټ اثر ابجیب دی ټیر په برابر دی ریم پک سپیشل دی خالص ډیزل دی آٹو گیر دی پکې اسلام آباد نمبر دی سمارٹ کارڈ بایومیٹرک ور سره شتا ڈاکومنٹس پہ بالکل اوکے ملګرو دی کې با 60% خپل رنگی بقایا با دی کې ټچنګ شتا او ونډو پاور دی دنه کمرې بالکل اوکے دا آٹو گیر دی پکې 4x4 گیرم پکې شتا سوچ بورډ بالکل صفا دی تاسو تخکاری په کمره به بالکل اوکے خو کلاو کمره ده او سیټ باندې نوې پوشنګ چړاو دی تاسو ته ښکاري دا د روستې سیټ دی چت کپڑے بالکل صفا ده ګاډي کې مکینیکل کار نی دا د دې ډیګې دا بالکل صفا غټ ډیګې ده دا ملګرو دی کې 1KZ انجن دی او سوچپ ډیزل دی دا دن دی انجن کوکه ده خالص ډیزل وکې دی ډبل بیټرۍ دی پکې تاسو لیدی شئ دا د دې ډیګې د تاسو کتی شي او خغټ ډیګې د پکې دې کې ځان لا خبل اک آسان هم راځي او خو سامان هم پکې راځي او دا د دې سټاپ نه دا هر یو شیز باندې او برابر یو د دې مالک ډیمانډ کوي 17 لاکھ روپے او په ډسکرپشن کې نمبر شته رابطه ورسره کوي شي او السلام